السلام علیکم درنو دوستانو، تازه ترین اپډیټ تاسو سره د ګیلمن وزیر کوم چې د پښتون تحفظ مومنټ شاعر دی، د هغه باره کې یو تازه ترین اپډیټ تاسو ته درکوم. د هغه باره کې ډیر ملګری پوښتنه کوي، نو اول به در سره د هغه مختصر غوندې واقعه شریک کړم چې دا څه شوي دي، یعنی ولې په هغه باندې داسې مرګونی ګزارونه شوي. دوستانو، تیره ورځ هغه په اسلام آباد کې د کوټي هوټل مخې ته موجود په کورسۍ باندې ناست و، د خپل بل ملګري زکیم او یو بل ملګري سره، چې په دې دوران کې آزاد خان دوړ په نوم باندې یو کس چې هغه هم وزیرستاني دوړ دی، او د سره یې په اختر کې څه لانجه راغلې وه، څه خبرې تیزې کښته شوي وې. او نو هغه راغلی دی سره د لس دولسو کسانو او سره د ډنډو چاکوانو، او په ګیلمن وزیر باندې د شا له خوا نه ګزارونه شروع کړي دي، داسې وهلی دی چې مرګ حالت ته رسولی دی. اوس مهال هغه د پیمز یعنی پاکستان انسټیټیوټ آف میډیکل ساینسز په هسپتال کې اډمټ ته داخل دی او د هغه علاج شروع دی. د هغه ملګري تازه ترین اپډیټ ورکوي، وایي چې اوس د هغه صحت د روغتیا اړخته راباندې یعنی صحت یې ښه دی، او پرون چې کله په هسپتال کې هغه داخل کړی شو، نو د هغه خپله سا چې وه هغه 22% وه، او 88% مصنوعي سا ورکول کېده، یعنی اکسیجن ورکول کېده. خو اوس مهال د هغه خپله سا چې ده، دا د 50% نه بره شوې ده، او 50% مصنوعي اکسیجن ورکول کېږي. نو امید لرل کېږي چې ګیلمن وزیر صحت د روغتیا اړخته روان دی. بل اړخته دا هم ویل کېږي چې د هغه کورنۍ والا چې کوم کسان دي، یعنی رونه یا ترونه یا نور کوم مشران چې دي، هغوی هم د اسلام آباد په خوا باندې را روان دي، او وایي چې د یو مشاورت نه پس په بیا دا لایحه عمل مخې ته راځي چې اوس څه کول پکار دي. دوستانو، دا چې چا وهلی دی، د دغه کس نوم آزاد خان دوړ دی، چې د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق ساتي. په سوشل میډیا باندې ټولو کسانو چې دی په هغه باندې نالت ویلی دی، بدې ردې ورپسې ویلی دی. وایي چې آزاد خان د ورته نو په کار چې په یو قامی شاعر باندې داسې گزار کوي او مرګونی حالت ته وهلی دی، او هر یو کس وایي چې موږ به د آزاد خان د ورنه د انتقام اخلو.